صبح زیباتان بخیر، خوش آمدین و خوشبختانه مهماندار هستیم. آقای رفیع الله قریشی با ما هستند که شان کارشناس مسائل سیاسی و اجتماعی هستند و بیشتر صحبت ها را می داشته باشیم روی موضوعی که مشکلات استادان سکتور خصوصی حالا با کدام مشکلات مواجه هستند و بیشتر صحبت های ما را با آقای قریشی می داشته باشیم. سلام، صبحتان بخیر، خوش آمدید. سلام و احترامات بانو عزیزی به شما و به تیم تخلیقیتان و همچنان به تمام هموطنان عزیز ما که اکنون برنامه زیبای صبح خورشید را میبینند. ما احترامات به شما و از طریق تلویزیون خورشید به تمام هموطنان پیام میفرستم. ممنون از شما آقای قریشی. پس بیشتر صحبت رو روی مشکلات استادان سکتور خصوصی می داشته باشیم. مشنیم از شما. درست هست. قسمی که شما در جریان هستین، استادان سکتور خصوصی به ویژه از مکاتب اینستیتوت ها با چالش های فراوان روبرو هستند و آنها چندین ماه شده، تقریبا ماه چهارم هست که ماش نگرفته و در این عرصه من قبلا یک برنامه داشتم، یک مصاحبه داشتم با تلویزیون ملی که در چندین پیشنهادات ما البته تقدیم کردیم به محترم وزارت تحصیلات عالی و همچنان به ریاست جمهوری. یک سلسله پیشنهادات بود که البته تا هنوز هیچ اقدام صورت نگرفته و تقریبا ماه چهارم است که استادان تا کنون هیچ ماش نگرفتن. خب دلیل اساسی در کجا هست؟ حالا همه میدانیم که مشکلات زیاد هست و با شیوع ویروس کرونا تعطیل هم زیاد شد و قرنطینه هم بود، مشکلات که خیلی زیاد به یک بارگی اینقدر مشکلات مدیریتش خیلی مشکل هست، اما هر چیز با مرور زمان یک کمتون مدیریت درست میشه و خوبتر میشه. حالا چهار ماه که قرنطینه بود و به صورت آنلاین هم درس ها بود، این نه که همه در خانه خواب بودن، اما فعالیت های بودن. پدی برخه که زین اقدامات وشول خود سرنگ چی لازم و حقس اقدامات نشول متاسفانه لکه داشی چی دیره محصلین، البته من گوی دیره از دکریالیان یا محصلین دوی لزیات سن زرم بخامخ دی، مثلا دیره بیکار دی وظیفه نلری او دوی نشی کولی پاگز پاگ اندازه نشی کولی چی هم دی انترنت فیس پرداخت کی هم دی کور مشکلات حل کی، یعنی آنلاین درسونه ول او موږ په تاسو پیګو چې په افغانستان ډېر زیات ستونزې سره مخامخ دي او نشي کولای دوی په هغه کچه چې اوس مثلا افغانستان په هغه سطح کې نه ده، کوم چې یو داسې یو سیستم جوړ شي، داسې یو منظم سیستم جوړ شي ترڅو ټول محصلین ټول زده کړیان وکولی شي له انټرنیټ یا هم د آنلاین له زده کړو څخه دوی په پوره ډول مستفید شي. د مثال په توګه په اکثریت سیمو کې حتی موبایل صحیح کار نه کوي، عادي سیګنالونه صحیح نه ورکوي، نو دوی څنګه کولی شي هلته 3G خدمات وړاندې کړي مخابراتي شرکتونه او څرنګه چې لازم وه متاسفانه هغسې استفاده ونه شوله. دا یو جدي ستونزه ده او لوړو زده کړو وزارت دومره مؤثر تمام نه شو. ما مخکې هم تاسو ته وویل ځکه چې په افغانستان کې ډېر زیات ستونزې دي د مالی پلوه، که موږ تاسې وګورو ډېری محصلین فیس ورکوي او دوی نشي کولی چې حتی ډېر په مشکل سره به دوی وکولی شي چې هغه اندازه فیس برداخت کړي. او دویمه خبره دا ده چې انټرنیټ دلته ډېر زیات قیمت ده، لکه څرنګه چې په اولو وختونو کې ولسمشر غني هم ژمنه وکړله چې موږ به د آنلاین تدریس یو انقلاب راولو، انټرنیټ بارزانه کیږي او داسې مثبته پایله نه وه. په دې نه وه چې انټرنیټ ډېر زیات قیمته ده او محصلین نشي کولی چې دې څخه پوره ډول استفاده وکړي. رښتیا ده، هغه وخت چې محصلین غواړي چې درسونه ښه سم وزده کړي نو هغه په حضوري ډول به ډېر ښه وي. حضوري ډول باندې ډېر ښه ده ځکه انټرنیټ صحیح کار نه کوي. خپله په دې کابل کې په اکثر سیمو کې تاسو وګورئ چې په یو سیمه کې انټرنیټ کار کوي، په بله سیمه کې انټرنیټ کار نه کوي، نو زه فکر نه کوم چې دا دومره مثبته پایله ولري. او ډېری زده کوونکي له دې برخو څخه محروم شوي دي. څو ورځې مخکې ما د تحصیلاتو د لوړو زده کړو د وزارت له یو کارکوونکي سره خبرې وکړلې، هغه هم دا ستونزه یاده کړه چې متاسفانه څنګه چې موږ تمه درلودله هغسې استفاده له انټرنیټ څخه ونه شوه او په حضوري ډول باندې دا ډېر زیات مؤثر تمامېږي. ځکه ما پوښتنه نه ولاړېږي، ما ته چې کله پوښتنه نه ولاړه شي مستقیما کولی شم د استاد څخه پوښتنه وکړم، او که مثلا زه پوښتنه ونه کړم د استاد څخه نو په انټرنیټ موږ او تاسو ټول ته معلوم ده چې د افغانستان انټرنیټ لکه څنګه چې په نور رسنیو کې هم خپور شو چې د افغانستان انټرنیټ دا د نړۍ په کچه باندې تر ټولو قیمت او بې کیفیته انټرنیټ و، او موږ سره ژمنې وشوې متاسفانه دغه ژمنو باندې عمل ونه کړی شو.
اوس خو انټرنیټ مشکل لري ټول پویږي خوراشي صاحب نو کېږي مونږ ته دا وایي چې قیمتونه ټیټ راشي کولی شي ټول ورنه استفاده وکړي ځکه کیفیت خو نشته او کله چې مونږ یو ویډیو غواړو چې وګورو سم کتلی نشو که چیرې انټرنیټ قیمت بیا هم ښکته راشي نو یوازې د مرکز زده کوونکي کولی شي له دې څخه استفاده وکړي د مرکز زده کوونکي یو څه لاسرسی لري یو څه لاسرسی لري دوی کولی شي چې مثلا یو څه اخسو کی یو څه نتیجه ترلاسه کی نو هغه خلک چې په ډایکونډي کې اوسیږي هغه خلک چې مثلا په بامیانو کې اوسیږي هغه خلک چې په لرو اطرافو هلمند او قندهار او په دغه ولایتونو کې اوسیږي دوی حق مکمل ډول خوړل کیږي څنګه وکولای شي چې مثلا یو شاګرد هم کورنی مشکلات لري څنګه وکولای شي چې دوی مثلا هم کور حمایت کوي هم کور د کور سرپرستی ور په غاړه زیاتره محصلینو ته هم دوی په آنلاین ډول باندې دوی هم چې نن د پوهنتون فیس پرداخت کوي او هم دوی مثلا وکولای شي چې د خپل د انټرنیټ مصرف څخه ووزي دا ډېر ستونزمن کار ده فکر کوم رښتیا ده اوس کله چې څه کال خو دا څلور میاشتې همداسې تېرې شوې چا چې څوک چې راغی ولس او وغوښته چې زده کړي زده یې که ونه کړو همداسې تېر شو مونږ کولی شو چې اوس بیا چې حضوري شروع کېږي پوهنتونونه یا دانشګاه څه شی چې دي شروع کېږي بیا مونږ کولی شو چې دا جبران کړو بیرته په دې لړ کې د خصوصي پوهنتونونو یو لړ پیشنهادونه کړي دي چې سوال لسم د سرطان دوی ویل چې انشاء الله شروع بشي او زموږ ته هم همدا ده چې شروع شي او بل زه باید په ډېر تاسف سره ووایم چې دولت یوازې د قرنطین نوم پیژني قرنطین په دې معنی نه ده چې مارکیټونه خلاص وي قرنطین په دې معنی نه ده چې ښار مکمل ډک وي یوازې فکر کوم د پوهنتونونو د مکتبونو دروازې تړل فکر نه کوم که دا دومره مؤثر ته به او دوی باید هر څنګه چې کېږي دا سمستر باید ونسوځېږي زیاتره محصلین په دې ډېر زیات اندېښمن دي چې ولې مثلا دولت یو داسې یوه جامع طرحه نه لري زموږ دا سمستر جبران کړي باید درسونه په حضوري ډول باندې هر څومره ژر چې شروع کېږي باید شروع شي ځکه قرنطین یوازې او یوازې لکه څنګه تاسو په جریان کې ستاسو محترمې رسنۍ ښارونو ته وځي او همچنان دوی ګزارشونه راټولوي راپورونه راټولوي نو که تاسو فکر وکړئ ټول هوټلونه خلاص دي ټول سالونونه خلاص دي ښار په مکمل ډول باندې ډک ده دوکانونه خلاص دي یوازې او یوازې د مکتبونو دروازې تړل د پوهنتونونو دروازې تړل دا فکر کوم د افغانستان له نوي نسل سره یو ستره جفا ده دوی چې هر څومره نظر کولی شي باید پوهنتونونو په دې اړه طرحه زر تصویب کړي تر څو زموږ ځوان نسل چې متاسفانه ډېر زیات ستونزو سره مخامخ ده دوی باید هر څومره نظر چې کېدای شي دغه پروسه باید زر تر زره شروع کړي ځکه همدغه شاګردان دي همدغه محصلین دي همدغه زده کړیالان دي ښار ته وځي بازار ته وځي نو که چیرې کرونا یې نیسې چکر ته ځي ما په خپلو سترګو لیدلي نو فکر کوم چې که چیرې دوی کرونا نیسي نو دوی باید په ښار کې هم کرونا ونیسي که چیرې دوی کرونا نیسي په کوټسنګي کې چې تر ټولو بیروبار ډېر زیات بیروبار ده هلته به یې نیسي دا اوس تاسو منډۍ ته لاړ شي یعنې هلته په زرګونو په لسګونو نه په سلګونو نه په زرګونو په حتی داسې ویلی شم چې په لسګونو زره خلک راټول دي او دوی ډېر په ازانه ډول تجارت کوي لکه څنګه چې دولت ویلي چې باید د ټولو هوټلونه بند وي هوټلونه خلاص دي دوی ویلي چې په ټیکسي کې درې نفر څخه باید اجازه نه وي داسې هر زه راغلمه او ما وکته چې پنځه نفره په ټیکسي کې سپارو خوس قرنطین نشته او ازادي ده نو ټول خپل د زړه کارونه کوي نو مونږ لیدلای ما خپل په سترګو باندې لیدلای محفلونه هم ترسره کیږي محفلون ته هم خلک ځي او اوس خو څومره چې مونږ پوهیږو وایروس لږ شوی مخکې نه تر اوسه پورې کرونا ډېر لږ شوی چې باید ټول ځایونه فعالیت بیرته شروع کړي نو بیا هم راشو معلومانو په اړه به خبرې کوو چې دا ستونزې چې دومره ډېرې دي او څه وخت بهلیږي او ستاسو پیشنهاد شی وو د مونږ پیشنهاد دا تاسو پوهیږئ چې دوی دا څلورمه میاشت ده څلورمه میاشت دوی یو روپۍ معاش نه ده اخیستی دوی د کور مصرف لري دوه نوي مصارف لري نو فکر کوم چې دولت تر اوسه پورې متاسفانه سکتور خصوصي سره هیڅ ډول مرسته نه ده کړې لکه څرنګه چې مونږ مخکې له دولت سره مرسته کړې ده تاسو پوهیږئ چې مونږ په سلګونو میلیونه افغانۍ خپله خصوصي سکتور کې د یو استاد په حیس کار کوم مونږ سلګونه میلیونه افغانۍ دولت ته ورکړې ده او متاسفانه په دې قرنطین کې د خصوصي سکتور له استادانو سره هیڅ ډول مرسته نه ده شوې ملت هم شاهد ده ګوري هم د اوسې ګوري که چیرې دولت له خوا نه د خصوصي سکتور له استادانو سره کومه مرسته شوې مهرباني دې وکړي دوی وایي څلورمه میاشت روانه ده
دهود په 15 باندې فکر کوم د قرنټین پایل سو حمل ساور جوزا سرطان تقریبا د عدد نیمای ته ورسیده نو فکر کوم چې دا یو ډیر ستر جفه ده متاسفانه دولت وزارت معرف او دوی ډیر زیات دوستان سره ستر جفه وکړه دوی کور مسله په دې اړه ما سوره زه مخکې ملي تلویزیون کې مصاحبه وا ما ځینې پیشنهادونه وکړل چې باید اول کې دوی باید مکمل ډول باندې سازان ته مشور کې کچې مکمل ماشنه سي ورکولای باید دوی نیم مشور کې او که نیم ماشنه سي ورکولای هدي اقل یو میکانیزم ورته جوړ کې مخکې ما هم د خبره کړې یو میکانیزم ورته جوړ کې د میکانیزم په جوړولو سره دوی باید قرضه ورکي او کله چې په کتابونو شپایل سوال انسټیټیوټونه خلاص شول دوی کولای شي دغه قرض په ډیر اسانۍ سره بیرته ترلاسه کړي رښتیا ډیر ښه خبرې دي خو هیله لرو زین پیشنهادونه نورم دی تاسو ګورئ تقریبا یو وکیل د میاشت 2 لک معاش اخلي یو وزیر مثلا تقریبا د میاشت 2-3 لک معاش اخلي د دسترخوان مصرف ویلا د زیری موټر د ګاردانو مصرف امتیازات سور زولان تاسو به کتلی وی چې زین د کمیسیون انتخابات د کمیسیون زین کمشنران ته البته یو لک افغانۍ د په امتیازي شکل سره ورکړل شوی تاسو جریان کې استای نو فکر کوم چې چیرې دولت د سیاو کار کړای وای چې د استادانو ماشون ته لک فکر کړای وای فکر نکوم کو وکیل یو میاشت دوه میاشت ماش واخلې او هغه د لوګي څخه مل شي او استادان خورا زیات ستون سره مخ مخ شي ز په ټول دولت غا کوم نه تنها په ولسمشر نه تنها په نور وزیرانو په وکیلانو د همدې استادانو برکت د چنن تاسو په دې کرسی کې ناستې د همدې استادانو برکت د چنن تاسو په دې پارلمان کې ناستې استې د همدې استادانو رئیسان ته وایم چې د همدې استادانو برکت چنن تاسو په دومره لوړ مقام کې استې په زیری موټر کې ګرځي او هم چنن په تعقیب موټر درپسې وي دا ټول د همدې استادانو برکت ده نن همغه استاد لخورا سن سره مخامخ ده او په دې اړه باندې هیڅوک आवाज نه اوري څو د مخکې مو ویلي او پیشنهادونه شوي دي د خصوصي ښوونځي او اتحادي پیشنهادونه وړاندې کړي دي او د خصوصي پوهنتون او اتحادي پیشنهادونه وړاندې کړي دي متاسفانه تر اوسه پورې هیڅ اقدام نه شوی په دې اړه باندې د ژوند ټولې چارې روانې دي او یوازې ښوونځي پوهنتونونه انسټیټیوټونه چې د علمي ډګر او د هیواد اساسي ستنې دي دا ودرول شوی دي نشته دا چې باید بیرته فعالیت شروع کی او سم خپل دن ټول مختوی سی او خو یو ژوند ولرو ځکه چې داسې هر کله د قرنټین وی نو تعطیل وی هیڅوک نشي کولای خپل ژوند سم مختوی سی او استادان خو ډیر زحمت باسي نو موږ پویګو او ان شاء الله هیله لرو چې دا ټول مشکلاتونه حل شي مننه نو کوم نور خبرې پاتې وي تاسو نه بوله پیشنهادونه هم دغه دي لکه څنګه چې دولت مکمل ډول باندې د ژوند ټول چارې خلاصې کړې دي ما مخکې تاسو ته وویل مکمل ډول باندې د ژوند ټول چارې خلاص دي د ژوند ټول ارخونه خلاص دي هوټل نه خلاص دي دکان نه خلاص دي همچنان سالون نه خلاص دي مارکیټونه خلاص دي دکان نه خلاص دي نو موږ دولت څخه هیله لرو چې نور د راتونکو نسل راتونکو سره دوی لوبي نه کوي دوی د لا نور نزیفوی دوی د لا نور د تیارو په کنده کې نه غورځوي هر څومره جزر کېدل شي دغه طرح چې کوم د خصوصي پوهنتون خصوصي پوهنتون او مکتبونو اتحادی دوی ټول نه کړی کابینه باید دغه طرح تصویب کړي او په حضوري ډول باندې درسونه شروع شي لکه څنګه چې تاسو مخکې وویل کرونا د پخواسخه ډیر زیات ضعیف شوې ده پرون ما یو راپور وکړ چې په کابل ښار کې هیڅ کوم مثبته پیښه نه شوه او بل خوشبختی خبر ده چې په هرات کې د مرګ میر کچه صفر ته کته شوه او یوازې کرونا په هغه خلکو باندې ډیر تاثیر کوي څوک چې مخکې له دې ځخه ځینې مرزونه او ځینې ستونزې ولري لکه د ډاکټر صاحبان پوهیږي چې هغه ستونزې نه غواړم تاسو باندې زه بحث وکړم منن له تاسو نه و حالا هم بخش پیام خانک پیام شما خوب را دریافت کردیم نیلاب جان به خانهش میگیره پس منتظر نمیذاریم تا میبینیم با هم یک چون